الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة النور، ترجمة وتفسير الله سبحانه وتعالى بالتوفيق سر روانه او دا په دغه مبارک صورت کې زمونږ سلورم درس دی یا سلورم نشست دی. الله سبحانه وتعالی دې مونږ په قرآن باندې پوهه کې، او الله سبحانه وتعالی دې مونږ له توفیق راکې قرآن باندې د عمل کولو. اخرنی درس کې مونږ دیرشم نمبر آیت ته، یا یو کم دیرشم نمبر آیت ته رسیدلی وو، 29 نمبر آیت ته. موږ سورت پاوله کې دا خبره کړې وه کله چې سورت شروع کېدو، چې په دې سورت کې الله سبحانه وتعالی هغه لارې بندې کړې دي، کومې لارې چې فحاشي راولي یا فحاشي طرف ته کولوي. نو په هغې کې یوه لار دا ده چې انسان کور ته بې اجازه ته ننوځي. بې اجازه ته ننوته د دې د لاسه هم کیدای شي چې فحاشي خوره شي یا لار ورته کولاو شي. دغه آیتونه مونږ ویلي وو، دا درې څلور آیتونه آخرني چې په هغې کې الله سبحانه وتعالی دا ادب ښوولی دی، یا ایها الذین آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم. اي ایمان والو، من نوزي کورونو ته سوا د کورونو خپلونه. حتى تستأنسوا تردي چې اجازه غواړي، وتسلموا على اهلها، وسلام واچوي په اوسیدونکي دغه کور. د درې څلور آیتونه مونږ بیان کړي وو بعض فواید، او اخرنۍ مسله چې پاتې شوې وه هغه دا وه چې آداب د اجازت. ما دا خبره تاسو کړې وه چې دا به مونږ په روان درس کې بیانو، که تاسو یادی. آداب د اجازت، یو څو آداب به ذکر کو په تادۍ سره د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره. اولنی آداب د اجازت هغه دا دی چې سلام به مخکې اچي او بیا به اجازت اخلي. مخکې به سلام اچي او بیا به اجازت اخلي. نو دیسی بوی السلام علیکم، زدر تلیشم، دا اجازت اولنی ادب دی، دا اجازت تغستو اول سلام او بیا اجازت. که پا اولنی پیر که چا جواب ورنکو، نو پا دویم پیر بوی که پا دویم که ولا جواب ورنکو دریم پیر، که پا دریم که ولا جواب ورنکو نو بیا با بیا بزی ان خلی بنه چې وستن خته. او زمونږ د خلک په دې مسله کې نه دي پوه، او د کوتاهۍ ښکار شوي دي او د جهل. د اجازت د غستو آداب ډېر لږ خلک په دې باندې پوهېږي. نو دی به دروازې پورې ونښلي ونښلي ونښلي، هغې چې اجازت درته نه میلاویږي، جواب څوک نه درکوي، خو بس ځه. ناولنی ادب دا شو چې مخکې به څه سلام باچه بیا به اجازت وغواړي. درې پیرې پورې دا کار کولی شي. حدیث کې دا راځي په سنن ابي داود کې، دا حدیث دی د ربعی، هغه دا روایت بیانوي چې ما ته یو کس دا خبره کړې وه چې هغه د بنو عامر خاندان سره تعلق ساتو، أنه استأذن على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في بيته. چې دا کس تلی وو په رسول صلی الله علیه وسلم پسې اجازت یې اغستو، او رسول صلی الله علیه وسلم په کور کې وو په هغه ټیم کې. نو ډاری کې دا ووي د دروازې سره خوا کې ودرېد، ووي در نه نوځمه. نو رسول صلی الله علیه وسلم خپل خادم ته ووي اخرج الى هذا، په دې کس پسې ورشه، دا بهر چې ولاړ.
وعلمه الاستئذان ده أدبه خايد إجازة تغسطه. فقل له نورتويتش قل السلام عليكم أول بسلام واتش بيابو أدخل أي درنا نوزمة إجازة درت ليشمة. فسمعه الرجل أسرد خبر بهر وورد نغداريك السلام عليكم أدخل سلام واجب بي درنا نوزما فأذن له النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم إجازة وركو ياو رانا نوزة دغشان. وسيب بخاري سي مسلم كده حديث سيد أبو موسى الأشعري رضي الله عنه باقي كده دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي الاستئذان ثلاث إجازة بسو بيري أخلي دري بيري فإن أذن لك وإلا فرجع إجازة در کو ډیر خدا کہ إجازة در نکو واپس نی دو حدیثونه د دو مسلې ثابت شوی چې اول به سلام چې بیا به إجازة غواړي او دری پیری به دا کار کوي دری پیری به دا کار کوي. دلته یو فائدہ چې دا چاته موبایل کول دم دي شي دی لکه د سړي ته ورټه کول دي نو که اوچتیې نه کو نو پیتی کوی ما دم زمونږ دې خلکو کې دا مسله عامه ده چې ټلیفون دې ول اوچت نه کو نو بیا وایي اوس خو اوچت نه کوي زه یې ګورمه که نه زه دې څنګه نه اوچتوي نو وبه نښلي په دې ټلیفون پورې تنګ به کی ته او بیا چې دې اوچت کو نو الټه اعتراض به په تا باندې وکړي په تا باندې به الټه اعتراض وکړي داسې طریقه شوه او ټلیفونونه زموږ زهرش نه شو شل او دیرش ټلیفونونه د اوچت نه دا ادب خلاف کار خود دا دی چې یو سړی ټلیفون اوچت نه کو دویم پیر دې وکړو درېیم دې وکړو بس غلی شي مصروفه به یي یا به ودی یا به بل څه کاري لکه وخت باید ورته بیا وکړه. نو دا اولنی ادب شو. دویم ادب د إجازة د اغستو هغه دا دی چې د دیوال یا د ور ښی طرف ته ودرېږه یا ګس طرف ته او په منځ مه ودرېږه. دا بس کسان ته ور کولو کې دی ولاړ وي د نه زنانه ښکاره شي کور په داسې حال وي چې دا کور والا نه غواړي چې څوک یې ویني دی به تا ته دروازې بالکل دې خولې ته ولاړ وي او دا د ادب خلاف کار دی. ته به ښی طرف ته ودرېږې یا ګس طرف ته ودرېږه او په دې باندې دلیل لې په سنن ابي داود کې د عبدالله بن بصر رضی الله عنه روایت دی ويجي كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتى باب قوم كالتي بيغمبر صلى الله عليه وسلم ده كور تورغي ودي دروازي لبه ورغي نو لم يستقبل الباب من تلقاء وجهه ودي دروازي تبا مخامخ نو دريدو ولكن من ركنه الأيمن أو الأيسر يا بخيت رب تودريدو يا بقس تودريدو دا بيوي السلام عليكم السلام عليكم يعني سلام بيتشو نو دا دوي ما دبشو چه دروازي تبا مخامخ نو دريگ خي يا قس طرف تودريگا ديش دير كي چه سلي ور كولو كيو بس يو ولاري داريك نو آغا كور دن نخكارشي زنانة چه تاولي لولي چه تروانة دا پغي نظر پريوسي دا ادب خلاف کار دی. دریم ادب دا دی چې څوک چې اجازت اخلي نو دی به خپل ځان وښیي څوک یې ته نو خپل نوم به ووایي پلانې یا هغه پلانې چې معروف دی په یو نوم باندې هغه نوم دی واخلي چې دا کور والا ته پته ولګي چې دا پلانې دی. په صحیح بخاری کې دا حدیث ته په صحیح مسلم کې د جابر بن عبدالله رضی الله عنهما وی چې استأذنت علی النبی صلی الله علیه وسلم یو پیر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله ورلم اجازت مې ته واغست نو یې ماته وی چې من هذا سوک وی موتی انا زیم عام د خلکو دا د دې موږ هم چې سوک سوک زیمه لګه ورکولوک ورسول صلى الله عليه وسلم أنا أنا زيما زيما إذا خبره بدي شو اللي سمت بدي زيما استغفر نوم شتي كان غنوم هو سوكي بلانيما
نډیر خلکو ته چې وي چې څوک مړ پلا نه زیم ورکولاو کا دا غلطه طریقه ده. هو سیده کیدی شي چې کور والا یو خپل اواز پیژن، اگر کم بیا هم نه مناسب ده، غیر احتیاطي کار دی. دسم کیدی شي چې څوک پردی او د دغه خپل دغه اواز پیشن اواز را وباسي، کیدی شي دي کې نشي کېدی. کیدی شي شریعت د هر هرې خبرې خیال ساتلی، نه نوم واخله څوک یې زه پلانه یمه، دا ادب دی. او دا ادب موږ ته د هغه حدیث نه هم ښکاره کیږي چې کوم په صحیح بخاري او صحیح مسلم کې دی، واقعه د اسراء او د معراج. او په هغې کې دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي: ثم صعد بي جبريل الى السماء الدنيا، زه بیا جبريل بوتلم کوم اسمان ته، د دنیا اسمان ته. فاستفتح، اجازه ته واغستو. نو تپوس شو چې د جبريل نه من هذا څوک؟ هغه ته جبريل ور نومې ووي. من هذا؟ وي جبريل. من معك؟ تا سره څوک ته؟ وي محمد صلى الله عليه وسلم. او دغه شان په هر اسمان کې، په هر اسمان کې به تپوس کېدو څوک یې؟ ابو جبريل يم. تا سره دی څوک؟ ما سره محمد صلى الله عليه وسلم دی. د څو ادب شو؟ درې. سلورم ادب هغه دا دی، د اجازت اغستو چې ور کله ټکې نو معمولی او په نرمۍ سره په سختۍ سره بور نه ټکې، کمر دې ورته نیولی. حدیث کې راځي امام بخاری رحمه الله په الادب المفرد کې راوړی د انس بن مالک رضی الله عنه، وایي چې ان ابواب النبی صلی الله علیه وسلم كانت تقرع بالاظافیر. د رسول صلی الله علیه وسلم کور ته چې به څوک رالو، ور به یې ټکو، نو په دې نوک به یې ټکو چې معمولي تیسې خلک ور ټکې، ولتی و سکونه و کمرې بازوی کړکۍ ورته ووله، او بازوی کنډیشن ورته ووله. دا د ادب خلاف کارونه دي. ور معمولي وټکو. ها اوس که تا ته داسې خبره معلومه وي چې هغه ویلي چې بای ور به راته په زور ټکې، بیا ما ته پته نه لګي، بس صحیح ده. یا هغه ته ته ویلي چې دې کړکۍ ده، دا کړکۍ به ولي پلانې کمرې ده، یا دا کنډیشن له بس شی راواچې، اوس د هغه ته ته طریقه خو ولي بس صحیح ده، خو ته وځي ته نه ورلې و په کمرو دې شروع وکړه کنه. دا د ادب خلاف کار دی. پنځم ادب دا دی چې کله یو انسان په سفر باندې لاړ شي او بیا واپس راځي، نو په کار نه ده چې دی د شپې کور ته راننوځي په خپل کور والا وباندې، وچې دی چې راو پته نه لګي په څه حال به یو، دوی په ډاریک راننوتو. یو قسمه دې کې دې شک طرف ته هم دروازه کولی. ګوره شریعت څومره خیال ساتلی زموږ د دې روابطو، زموږ د دې رشتو. په صحیح بخاري کې دا حدیث دی د جابر بن عبدالله رضی الله عنه، وی رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده: اذا طال احدکم الغیبه، په تاسو کې چې یو سړی د کور نه بهر ډېر وخت، فلا یطرق اهله لیلا، د شپې دې نه راننوځي په خپل کور والا وباندې. اوس نن سبا خو دا مسله ختمه شوې ده په دې چې د موبایل راوتلي، خلک خبره ورکوي ټلیفونو کې، میسیج ور دروانې به صحیح ده. خو په هغه وخت کې خو دا نه و که نه موبایل شتې، نه ټلیفون شتې، نه میسیج شتې، نه خط لیږي، هغه هم په میاشتو کې رسي. نو رسول صلی الله علیه وسلم به ډایریک کور ته نه ننوتو، د شپې به نه ننوتو هغه کور ته. د مخکې نه واړه خبره که چې دا ښځه ستا استقبال ته ځان تیار ساتي، د ماشومانان، نو دا یو ادب دی چې ډیر مسلمانان د دې ادب نه ناخبره دي او غافله دي. شپږم ادب دا دی چې کله کور ته ننوځي او یا د کور په دې دروازې کې ولاړې د چا نه چې اجازت غواړي، نو کور ته دننه مه ګوره، ګوره. او دا د سپک سړي کار دی، درون سړی دا کار نه کوي. اجازت غوښتو په وخت کې هم دا ادب دی، او چې اجازت ته ته میلاو شو او ورننوتې کور ته، دننه به بیټه کې کېناستې، بیا هم دا ادب دی. دا یو نیم چې چا کره لاړ شي بس داسې به پوره دا کور دا نقشه به په ذهن کې وراچي، بیا به کله دروازې ته ګوري، کله به کوسې ته ګوري،
کریوشی دا کنه بود دا درون سری دا خوی نه اجازت تی چی کم وقت که غواری دروازی سر ولار خیلی اگست طرف تا نو دا کوشش بنا که چیز کور که دن نسو گو رما او حدیث که دا رزی دیر ناشنا حدیث تا بسی بخاری سی مسلم که دا حدیث تا سهل بن سعد رضی اللہ عنہ وی و یو سلی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو کوٹی ترسی ورخ کارشو کمری تا و کورت او در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر یو وست پناو دیسی در منگزی پشان در سری پیسی گرو او بیو تووی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ورغی ولی دو و تووی لو اعلم انک تنظرونی کما تا پتو چی تا مایلی او زما دا کتو دا پر سرو چی تا لگی لطعنت به فی عینک دا وسمن من البلسترگو که من دن ایسی ذکر علماء دلتا دا مسئلہ بیانی کچاستا کورتا کتو دن کتو کورتا او تایر که مثال که پا وسمن دیوو یا دی پا کانی ویشتو دا دسترگا خراب شوا نو دا غسلی زی موار ندی کمیو کور والا زموار ندی دا شریط که دا مسئلہ دنی زموار کور والا وجه داده چی زیاده خود دکره دی چی دی پردی کور تا بغیر دا اجازت گوری را گوری نو بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اغا تووی انما جعل الاستئذان من اجل البصر دا اللہ بندوی دا اجازت دا عدب چی اللہ خوالی دا خم دیده پاره خوالی کن چی پا دیسی سشیبانی نظر ونه لگی کم چی دا کور والا نی خواخ یو حدیث که در جدام پا صحیح بخاری صحیح مسلم که دا ابو هریره رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لو ان امرأ اطلع علیک بغیر اذن کچھتا یو سلی را اخکارش استا کورتا بغیر دا اجازتا فحذفته بحصات او تا پا کانی باندی ویشتو ففقعت عینه او دا سترگ ایسا شوا ففقعت عینه او دا سترگ دول رو استا بکانی دیوش استرگ دول رو بید یا خراب اشوا لم یکن علیک جناح نو بتا بندی سا گناح نشتی اسوی ما دبش شپاگم وم ادب غدا دی کتا تویلشی چی واپش شنو بیا واپش شد اخو منگا غیتونو کیولی وین قیل لکم ارجعو فرجعو کتا تویلشی چی واپش شنو بیا واپش دا دب دی کلی دیسم کی چی کور والا پا دیسی حال کی چی اغا استا استقبال نیشی کولی بیمار دے پسکار کی مصروف دے پیو خاص مسئلہ کی لگیا دے او زمان خو پا دی باب کی تجربہ دے رزی کچھ خواتے میں کسان دیر رزی نظر بکی باز ناشنا ہوئی نا ما چی اجازت پسی طریقہ ہوئی اخلی و پھر ما روٹی خوڑا کور کی ناسو او بس چی خبر شما زورتوی چاٹلی ہوئی زورتوی وی کسان کمری سر خواه کرده تو ولن کور ترانه نو تیدن نه بیا با اٹی مجلس کی عمر گرده سر ناسو ایم بسیول کو مجلس تا پوش کو وی منگ جیو مسئلی تا پوش کو مسئلی تا پوش کو ولتا چه اجازت رکڑه چه کور ترانه نو سر بیتا تا ماشوم ور کولاو کنو پوش دا ماشوم ده خو ده تا خدا پتنیشتی چی ده دن رانه نو تو ٹیم ده نده تاگه ماشون تا دیسی ہوئی چی پلاری چیشو آغا تاوازو که یا تردی چیشو یا پلانی و علانی چیشو نومو تاوار آج چیزا خبر شم بلکو کم کمره که چیزا نسو روٹی میں خوڑا دروازی سر آگوی زوانان ورہ روتری او دن نرا غلی دی خواست مای که دوی تزوی ما او پسی اوزا ما چی گرده تا سودا سمر غلط کارو کنو دوی ما بانی بیدا فتو ولما وصل خوی داخل اخوان نکی منگوی دروازی تا ورسی دوی دیل تاوی جیل تاو سکارو نو تا خودی تو گرتی جیل دروازی تا رسی دی سمر غلط کار دی کرده دکه دکه تیم که کور کی زنوی زن او ما شوم ورکولو کو تا گرز را ننوزی کور دادن او زنی ما کور کی دا تا سمر غلط کارو کو تا اول خلق دیسی که چا تا تیلیپونو کی زن در زمان یا میسیجو کی یا ماشوم تو پلا دی کور کشتی که نیشتی اغوی نا او دده یا نیشتی بس واپس یا که اغوی چشتی آوازو تو که چلک روزی و تو های چسا کسان را غیری یا سید
نو خبر می دی پوری رواغسته چی تا تو ویلوی چی واپشن واپشن دم یو عدب دی او ما تا استا خبر جگر کرد چی یو صحابی سوی وی ما طول عمر کوشش کو چی بدی آیت من عملو شی خلکو نو می اجازت اغسطو خلکو بی رازد نسو که بچات نی شوی جی مراز الا نادرن باز حالات خو یو پی رتبه چهوی چی مرازا نو ایزا واپشو او خوشحالشون چی اللہ پا دی خبر بندی عملو شو پا دیز که او فایده ما تا سمخ کیم ذکر کرده دا موبیل چی تا چا تا میلاو که او آقا اغا سر بطنوی تا تراشوی جوال سده موبیل مصروف دم مطلب ده چی نور مکوا واپش او دا بیانه ده چی تا بیا شروع که او گوتری پی خود دی که نه آقا آخره که سره مجبوره که دید چه غده بسی موبیل بلکل بند که دایونی سمن خط ایرد تو دا عدبی ازده که چرا توی رو را مر از دنه بس یوزر ولو گوره چرا دیتا بس مشکلی سا مسئله بی او دا قرآن دا عدب و پا مخ که دا خپل غیرت و پختو و عزت دا هر سل لری که چه قرآنی و عدب خود طور عزت و پا دقی که پروت تی اتم عدب آقا داده ها که دیسی کور والی دیسی کورو نی دا خبرمو زکر کلی با چاگی که سوک نو سیگی لکا بازارو نشو اوٹلی شوی دکانو نشو تدرس سامان پکی پروتی نو دیس زینو تا بغیر اجازت ها ننواتیش نه همه مسئله آقا دادا چی سوک دا پسی سوک در ولی گی چی پلانی تو وی چی راشی نو بیا اجازت اغسطو دا زورت نیشتی لکه استاد دروازی سر ولاد یا پا یوزی که ولاده یو کس تا پسی مرگره راولی گو چی ده تووه چی رازی ندانش تا بی دروازی تا ورسی و آغازی که بی اجازت اخلی داغه دا کس را لگل دا یو قسم اجازت تیتا تا چی دن نا رازا حدیث که در عجیب سنن ابی داود که ده ابو حریر رضی اللہ عنوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کلی دا اذا دعی احدکم الى طعام فجاء مع الرسول فإن ذلك له إذن تاسوكي كچاتا سوك در روطي دعوت وركي او يو قسم سراولي كي چرازا نو ده ده كس تاري رالي گل ده ده پار سده ده ده پار اجازت ده لسما مسلا غداد ده اجازت اغسطه ده صرف ده آغا پردو ده پار نهي چه تبل كورتنا نوزه بلکه ده اجازت چی تا پا کور کی دن یوی کوٹی تا ننوزی و کمری تا دا مور کمر دا دا خور دا رور دا زوی دا دا اغیونا باول چا اخلی اجازت اخلی ور باوتا کی ور تا کولو سا تا پتوری سکر روانت یا وازو کی دا ننوز ما اغا حدیث ما تاوستا زکر کرو چی امام بخاری پا الادب المفرد کراوڑے چی یو کس دا حذيفة رضي الله عنه تبوسكو أستأذن على أمي زي كده دمور كمريت أنا نوزم ندا غينا بم تبوسكم ناغوتي إن لم تستأذن عليها رأيت ما تكره كي جازتي ونغوختن كي ديشي سويني جاغدي خواخني كي ديشي تكور تورنن كمريت تورنن وزي مور ودي وإنسان تي بروتي دي بصحالي ورزان ني خبر یا کپڑی بدلی یا دخپل خاون سرے سکاہری او تا داری کورنا نو جی خشن دا پلار کمری تا جیب دا کمر یو قسم حاجز دے ستا او دی کور کے اسیدون کو بمنس کی یہ ستا پٹ زی دے دا کمری کی تا دن نایسا ور دے بن کردے دخشن را ننو جی دا بیدے بی دا اجازت باخر رور کمری تا ننو جی دے خور کمری تا ننو جی اول تا پوسکو در ننو جم لاغینا بعدو بیان نوزی دا مسئلہ ما تیرشیوی درس کے تفصیلن بیان کردی وا یو لسم مسئلہ غداد چکل واپسو زی هم با اجازت اخلی او دا روایت پا تاریخ دا سبحان کرے دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی اذا زار احدوکم اخاہ کل جتاسو کی یو کس پا خپل رور پسی لڑش ملگری خوال ورشی فجلس عندو دا غسر کین بیٹکی فلا یقومن حتی یستأذین
نو دا هغه وخت پوری دی نوزی به دی مجلس نه چی سو پوری اجازت نه غسه دا ګوره په دی باندې ډیر خلک نه وی په دی ادب باندې کوربه سا خو دی خوش چې راشي پلانې نشته هیڅ شي هغه ته نه نه دا اوس د ادب خلاف کار دی په کار دی چې کله ته د مجلس نه وزي نو اول څه وکړه اجازت واخله وایي زه ځم دلته یو مسله مخې ته راغله هغه ده یو حدیث کې دا راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به درې پیرې سلام اچو د هغې دا مطلب نه دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دروازې سره ودرېد او دا به ویي السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم دا یې مطلب نه دی نو بیا څنګه و دا درې پیرې سلام درې پیرې سلام هغه داسې دی چې اول خو موږ مسله ذکر کړې چې اجازه د اغستو نه مخکې به سلام وکړي السلام علیکم در ننوزم او راځه چې څنګه ورننوتی السلام علیکم اوس د دویم سلام شو د دن ننوتو د پر مجلس کې کېناستی بیا اجازه ته واوسو ځم هغه زه صحیح نه لرش نو بیا په دغه ټیم کې سلام نو سلام شو درې سلام شو دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وا چې هغه به درې پیری سلام اچو یو اجازه ته وختو وخت کې دویم کور ته د ننوتو په وخت کې او دریم واپس وتو په وخت کې دولسه و مسئله آغا ده او دا مسئله ما ذکر کرده کسات مخی خواهی که و دیکی فرق ده آغا ما ذکر کرده چی تکر دروازی سر ولاری نو کوشیش بنه که چی کور که دن نسو گوری او دا دولسه ما دب ده چی کور تا ور ننواتی نو با کور که دن نم هر شی تا مگورا خدا یونی مسئله بسنگی مولی دلی گه لیکن اوز که نستو با بیٹک کی دا بیٹک کمزی که چی دینا سل تا پانی پرتی دی یو فایل پروت دی ملف پروت دی به دغه پانی روا دی دا دا خو پردی پانی دی دا خو با بکی دی شیز خاص وراقی چا تی خوه نگواری ندی با شروع کی دغه بروا دی سرده بای با پروتی اغا با کولاو کی کچه تی خوشبو تر پراتی اغا با دو چه سبتیو کی دا خو دا دی یو مالک دی دا خین اجازت اغسته پا کردی هر شیر اغسته د ادب خلاف کارونه دی او دا کس کی چې د ادب وته نه مالو او هر زی ته کته چې کله دروازې کوټ ته دی سی ګوري او کله چت ته دی سی ګوري او خپل تدبر سره کله سړی چې ته ورننه وزي غریب سه سامان رو باسي نو وته وخت کې وتم دی نه نه ګوري به چې کله رانه نو وزي ور کولو شو دی هم د سر به چت کی اوس کی دی چې ته سر خو چت کو خو دنه اخو شته د کور ولا ولا دغه ولا سامان ورکو او تا یو داری که آقا تا دیسی او کتو چی کل را ننوزی سترگی را کتک چی کل را ننو تو پوشه چی وس کتو مجالشتی بیا سترگی او چه تک دا عداب دی قدرانا عداب چی منتا شریعت خوری دی ولی الله الحمد اللہ سبحانه وتعالی پا قرآن کی دا خبر کرده دا خبر زن ببارکی یعلم خائنة الاعین وما تخفی الصدور الله وی زه د سترګو په خیانت باندې پوهېږم او په زړونو کې چې څه دي او په زړونو کې چې څه دي په دې پوهېږم عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما د دې ډېر ناشنا تفسیر کړی دی او هغه داسې و یو انسان د چا کور ته ننوځي نو هلته دی په دې بیټک کې ناسي کوشش کوي چې د دې کور په یو زنانه باندې نظر ولګي دې شي سپک انسان نو کله سر اوچتی لګي کله سترګې تاوي راتاوي دا اوس د سترګو خیانت دی الله ته دا معلومه ده چې له سترګې چې دی تاوي هغه طرف ته او دې طرف ته دی څه مطلب دی وما تخفي الصدور او په زړونو کې چې څه دي وي هغه داسې چې ده خو کوشش کوو چې څوک ویني خو کور ولا راغی د دې سره کېناستو ورې د بیټک بند کړو نو د ده په زړه کې یو ارمان پاتې شو او ارمان د څه و د کتو ارمان چې څوک جنۍ مې لیدلی الله وایي په زړونو کې چې څه دی ماته معلوم دي مطلب دغه ارمان چې د ده په زړه کې پاتې شو الله وایي دا ماته معلوم دي نو کله چې چا کره لاړ شي نو د دې د هر ځای ته د کتو کوشش مه کوه ښه اوس ته ځې او دسمات یې له لاسې انځل وله هغه تا ته وایي راځه ته خپلې لارې ته ګوره خپلې لارې ته ګوره او د سمات لوک واپس ما کوم نه واپس راشه
دا نشت خیت گوره و گست گوره و برا گوره و یوزیتا و بلزیتا در ادب خلاف کرد. آخر نی خبر بدل تذکر کو آغدا یو سره پا منزه ولاله او تا ور ور تکو اجازت غواله چیز در ننوزم او کنه ندی بسنگ اجازت ور که ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تی امام بیحقی رحم اللہ روڑه هر مسئله پا دین کشتی هر مسئله پا دین کشتی الحمدللہ چا تا نی معلوم دا داغا کمیشو نا بیا با نسبت دا دی قرآن و حدیث تا خونه که چرا کمی با قرآن و حدیث که ناغی تا با نسبت نکه پا حدیث کی دا دی اذا استؤذنا على الرجل وهو يصلي کلی چرا چاری اجازت وقتیش او اسره مونز که نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم فا اذنه التسبیح دا دی سبحان اللہ بزور ووی و دستشو اجازت سره پا منزو و لاله تا وروتک و پا منزو اغیطا تا بزور وی سبحان الله و سرازه بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اذا استؤذن علی المرأة و هی تصلی او کلی چی اجازت وقتیشی دا خزی نوغا منزکی فا اذنها التصفیق دا دی اجازت تا یو لاس بل لاس لرا چولی چی کلی یو لاس بل لاس لرا واچو نو دی سمتب شو دازه دیو سو مسئلی چی تعلق ساتی دسه سره دی اجازت سره او پا دیوانیز الحمدلله زمان مستقل بیان دا غواه ری دی اجازت دا غختو آداب خیلی دو بیانونه ناغب غواه ری اغیی که بتا استادین خط تفصیل ملوشی والله اعلم دیرشم نمبر آیت که اللہ سبحانه وتعالی وی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويا مؤمنان تا تشكتك نزرنا خبل ويحفظوا فروجهم أو يفازتك دخبل عورتنو ذلك أزكى لهم ذكر بأكسا تنكدي دويلرا إن الله خبير بما يصنعون يقينا الله خبردار دي باغسا چدويكي وقل للمؤمنات أو يا مؤمن خزتا يغضضن من أبصارهم شخكتكي نزرنا خبل ويحفظن فروجهن او بشتي وساتي خبل عورتنا بل ادب منقول الفحاشي لاري بندي نيولار شد الفحاشي تربت انسان بوزي اغد استرقو يفازت نكول غتلار انسان الفحاشي تربت بوزي اغد غتلار زكتي اولاني غشه چی وزی اگر کم دی نوزی آدستر گو نوزی دا غیر نباد بیا مسئله دا زڑا و مسئله دا خبر و دا ملاقاتون و ولیادو بالله دا زینا و دا طولی مسئله خود نظر نباد رازی اللہ مؤمنان و تاوی قانون و تا بیان کو چی دا نظر و دا عورت با حفاظت کوی نو دلت دو مسئله اولنی دا سترگ اللہ سبحانه وتعالی منگلی اوچت نعمت را کرده انا خلقنا الانسان من نطفت امشاج وی منگ پیدا کرده دا انسان دا آغی منینا چا غگر ورد شوی نبتلی ودبا دی منگ امتحانون را ولو فجعلناه سمیعا بصیرا اللہ وی ما ورکلی دتا وگونا او سترگ وبل ذكر اللوي ألم نجعل له عيني ولما ندي ورقلي دي إنسان تدوستر وبل ذكر اللوي وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة اللوي ما در كلي تاستغوغونا استرقي دا جبي دا هرس دا زلونا قليلا ما تشكرون اللوي دير لك تاسو شكرا دا كوي دا دي نعمتون ندا استرقي دا الله سبحانه وتعالى وچت نعمت سبا كو من قد دي نعمت باني اغدا
په دې نعمت باندې هغه څه ونه ګوري او هغه څه ته پې ونه ګوري چې هغه رب العالمین نه غواړي. او څومره زیاتی دی او څومره بې وفایي ده چې یو نعمت ته له الله درکوم د هغه الله په دشمنۍ کې استعمالوي. اوس ګوره نن سبا دا کیمرې راوتي دي او دا پلانی کیمرې جی اچ ډي ده او دا هغه ده او دا دا ده او دا دیسې ده او دا دیسې په دې کې به ګرانې ګرانې کیمرې د لکاو په دې کې به څه نه څه کمیږي، لازم پکې کمیږي. خو دا کیمرې په لکاو ډالرو ریالونو باندې خرڅېږي. باز پکې تا چې دې ته سوچ کړی چې الله تعالی دوه سترګې درکړي، څنګه صفا پې ته هر څه یي، څنګه صفا هر څه یو ذره معمولي شی پروت دی ته تښکاري. داسې الله سبحانه وتعالی ته د سترګو د ناشنا نظام درکړی دی. څومره اوچت نعمت دی چې په لکاو صرف هغه کیمرې کېږي چې هغه انسانانو جوړ کړی او په هغې کې نقصانات ښه ډېر شتي. هلې چې یو کیمره ته واوسه به دا پوره ښه به یي ګرانه به یي، خو څه نه څه کمی په کېږي چې انسان پیدا کړی نو بیا دې سترګو ته وګوري چې الله تعالی درکړي دي، څنګه ناشنا پې ته ده هر صحیح نه ښه صفا. بیا په هغې له پاسه دې باڼه ته وګوره، دا باڼه ولې درکړي چې سترګې دې په حفاظت کې. نو په دې سترګې کې دننه اوبه دي، دا د دې لپاره چې د سترګو دا ګټه دې خراب نه شي. یعنی څومره ناشنا نظام په دې معمولي ځکې روان دی، په دې معمولي ځکې د ناشنا نظام روان دی. اوبه، باڼه، د سترګو دا ګټې، څومره نرم ګټې دي ګوره، دا ډېر نرم دي او ډېر زر خرابېدی شي، خو الله یې ساتي، الله یې حفاظت کوي. اوس ګوره دا زموږ دی د زړه ته چې په دې سینه کې دی او د دې لاندې د معدې دا پروګرام دی او یو طرف ته اینه ده او پړ پوس دی او ډېر نرم نرم شینې دي، ډېر هغه اندامونه چې په معمولي اخوا دېخوا کېدو سره که چېرته الله نه ساتلی ده خرابېږي. په هغې لپاسه د پختې جوړې شوې دي. سوچ کړی دی چې ولې الله دا مضبوطې پختې جوړې کړي زموږ دپاره، د دې دپاره چې دننه داسې دي چې دا په حفاظت کې او دا دومره زر ماتېږي. نو ته به وینې یو کس راولېږي د دنګ زینه یا اکسیډنټ به وشي، خپه به ماتې، لاس به ماتې، اوږه به ماتې، سر به مات شوي، خو دا پختې زر نه ماتېږي. ډېر لږ به اوري چې پختې ماته شوې ده، داسې ده که نه؟ خو داسې اکثره اورېدو کې دن راځي. نو الله په دې سره حفاظت کوي د هغه څه چې دننه دي او هغه د زړه او د زړه په خوشا کې چې څه دي. نو دا دومره اوچت نعمت الله موته له راکړی، نو پکار ده چې دا نعمت موږ د الله په بندګۍ کې استعمال کړو. والله سبحانه وتعالى في القرآن كيسوي إن السمع والبصر والفؤاد، يقينا دا غقونا وسترقيا وزلونا، كل أولئك كان عنه مسؤولا. يقول وباركي بتبوسكي وبدي استرقوا باني تتا حرام تونا قوري، بدي استرقوا باني بردي زنانة تونا قوري، بدي استرقوا باني آغا لکانو تا پا غلط نظر ونه گوری چه آغا خیسته ای او یو سلو تا پا غلط نظر بندی گوری چه گیره و بریتی نیرا. باز دسی بیماران شتی ولی یادو بالله چه جنکی خوبری ده دکی صفت، یعنی زناور تیم خدینو صفت ده زناور خوتم نیشوه لی دیر زناور نم خوابری دره چه ده لکانو تا گوری ولی یادو بالله. حدیث که در ازی په صحیح بخاری کې دا حدیث دی، رسول صلی الله علیه وسلم وی صحابه کرامو ته نصیحت وکوي ایاکم والجلوس فی الطرقات. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی په لارو کوڅو کې مه کینئ. وی دا بس صحابه کرام ملګري به دې چې ناست وو یو کوڅه کې په یو لاره کې ګپ شپ پیلګو، نو د هغې نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم منع کړو تاسو مه کینئ په دې لارو کې. هغوی یا رسول الله ما لنا بد من مجالسنا يا رسول الله،
د دين علاوه موږ ته بله څه لار نه ده معلومه، نو موږ دلته راجمع شو نتحدث فيها، دلته خپلې خبرې اترې وکړو، د یو بل تپوس وکړو. رسول صلى الله عليه وسلم وتي فإذا أبيتم كتاسو إنكار كوي جنمك بلازم دلتكينو فأعبت الطريق حقه نددي لاري كم حق دي أغور كوي بها. أهو يا رسول الله ما حقه؟ رسول صلى الله عليه وسلم غض البصر بلارو كيني أقول لكم كيناست خندي وكناست زورتي وكيني نبي هذا لاري حق داك حق دا لاري سري ويا غداري چې غض البصر استرګي به کوزي ساتي چې لاره دلته خو زنانم تیریږي، دلته ماشومانانم تیریږي، هر قسم انسان تیریږي دلته، نو ته به د سترګو حفاظت کې دویم وکف الاذى څوک به تنګی نه، او که په لاره کې څه شی پروت وي چاته تکلیف ورکوي نو هغه اوچت کړه. ورد السلام، او څوک چې له باندې سلام واچي د هغې جواب به ورکوي چې په لاره کې کینی. والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، أو بدي لارباني هو قسم قسم كارونا خلقيني نتبا ده غلط كارنا خلق مناكي أو ده خبا ده خبا أمرك. أبو أمامة رضي الله عنه روايته دير ناشنا روايته يدي كي ده خوشحالي زيري ده زمان طوله ده بارك عمل بي چوك. إمام طبراني رواية بالمعجم الكبير رسول صلى الله عليه وسلم وي وی د شپږو خبرو کفالت وکي او مالې ګرنټي راکي، زه ګرنټي د جنت تر کومه، دا ګرنټي د پیغمبر د طرف نه چې الله د هغه مبارکي وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. پیغمبر د ځان نه دا خبرې نه کوي. وی د شپږو خبرو تاسو مالې ګرنټي راکي، زه به دله ګرنټي د څه درکم؟ ګرنټي د جنت. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی زه به درکمه. اسدی یادی کی اولنی خبره کله چې خبری کوي دروغ بنوای ټلګرام یې ګارانټي ورکول ها ګران عمل دی دې لخره کله باندې ګنا نه ساتري ته بازو خو دروغ نه بغیر گزاره نه کی او دا بازو خو چې دروغ بګینې نو خبره نه نو دا خبره شروع کی په دروغو او ختمی ہی گیم پا دروغ دروغ گوڑے او زکر میں بے اعتبار شی بی عزت شی او سپک شی تا اللہ پر نظر کہ سپک تا حدیث کی رازی چی یکتب عند اللہ کذابا تا اللہ پر نیز دا دیس شری نم دانشی دروغ جن کذاب یعنی دیر دروغ جن تا اللہ پر نظر کہ سپک شو خود مخلوقات و ممحکم سپک شی نو دروغ بنوے. دویم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دی گارنٹی و مال را کی چې چا سره لوز وکي نو بیا به دغه لوز خلاف ورزی نه کی، هغه لوز به پوره کی. دریم او که څوک د سره امانت کی دی نو خیانت به نه کی، دی گارنٹی به راکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی. سلورم د دې سترګو به حفاظت کی په دې به حرام ته نه ګوري. پنځم دا خپل عورت با پا حرام کی نئی استعمالی. شپگم دا خپل لسون با ونی سی پا دی بچه دا سوک تنگی نا. او دا شپک خبری شو چا تی ایدی شپک کمی ویدی سالیم تا سو طول گل ورشو دروغ بنوی لوز خلاف ورزی بنکی امانت کی و خیانت نکے سترگو حفاظت عورت حفاظت لاس بساتی دیسی چی مسلمان تا دی تکلیف ہونا راسے مسلمانان بنا تنگی دا اللہ بندگان بنا تنگی گارنٹی دا دا جنت تا چار طرفنا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طرفنا اس مخیتستاسو بے اخبال مرزی دا. یو حدیث کی دا رزی عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وي وصحيح البخاري كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي چې دې سترګوم زینا شتي فزين العين النظر د سترګو زینا کوم یو ده حرام تکتل یې خپل سترګو حفاظت
ردو زنانوتا بمغوري فحش تسويران فحش في المنى اغا لكان تجيرا وبريتيني راغلي اغويتا بي مقصدا كتا بي زروتا اغويتا كتا دا اغوي سرا وخ بس كول اسي دينا مسلف ومنا كريت بس سلف با دا دغا لكانو سرا نكي ناس توجي گیره و بریت بینو دادا سلفون نقلی چه تب اوسو که ولی و یو خوش شیطان حریست دویم که دیش سوک دیوینی و پتا بانی بدگومانی اوکی نخبر جامعه بلکو سپین ساتا او پاک ساتا دیزی که اللہ رب العالمین وی قل للمؤمنین او های مؤمنانو تا یغدو من ابصارهم چی افازت تیو که دسا دا نظرونو خود دلتی بگینا من تکی راولا کساسو خیاری دینی دیویلی چی یغطو ابصارهم خکتا دی که نظرون اخپل طول بیا بیدا ماناو خویوی یغطو من ابصارهم یعنی خکتا دی که باز نظرون نامین خود تبعید دپار از گینا باز اس کا مطلب شو لدی جواب پا بازو زینو که نظر جائز دی لکه مثال با بیدی سی ورکو یو ڈاکٹر دے چاگا پا یو بیماری کی خاص ڈاکٹر دے او دا دی دا علاج دا پارا زنانہ ڈاکٹر نیشتی او دا خواتی او زنانہ رش او مجبورن دا غی مخت کتا پکاری نو جائز دی کنی جائز جائز دی دا مین دا طبیر دا پارا یعنی باز دیسی دی باز نظرون چاگا جائز دی یا دا زورت پا وقت کی او زنانو دی کیم دا ہوئی ناغی کیم دا قمسلہ دا دا زنانو حکیم داوی چی من ابصارهن باز نظرون نو اس که دا زنانو زورت رایشی نارینه تکتا دا زورت با وقت که بیده جایز دی دا نارینو دی که دا مسلم رازی اچانک نظر اگه استا پلار روانی او یو خز دی مخی درانه استا پی نظر ولگی نو که اللہ پا هر نظر ترانی ویلو بیا خدام گناه شو خو حدیث که داری چی بودی اولنی او چانک نظر بانی اللہ تا نرانیسی خود دویم که بودی بیارانیسی سو سلی دی جنی اولی دا ایک دم پی نظر پر تو بازار کی بلزی بودی اللہ تا نرانیسی بودی اولنی نظر لائین بعد وقت بیا گوری نو بیا گناه گاری او اس که سوک دیسی که چی بودی اولنی نظر کی کیمرا سمو پیٹ کی او جی دا خود جیاغ اولانی نظر دمو خلا دا غیر تیر شیوی دیو ندام حرام دی او ناروائی دی زکر اسی خبر مخی ترالی خندون کی قصه دا او عجیبم دا یو علم دا خبر کولو ما تی بین اولا او زمگی ملگره و سپینگیره و او پالج والے او دا خلیم کگشی او یو طرف تا او او دیو طرف پالج را گلا انو یا غچا دا روٹی اکڑا و سامان خوی بخفل نیش اوڑے روڑے انو یو لوری وا اغیب دا سامان رویستو بدے میلما اق طرف تا کتو چاگا بدن نتلو دیسی بستر کی والو چا برالو بیا بیو تا دیسی کتو و سڑے قرشیو دیو اغیب تکڑا سویستو ویو بای مجلس کی تا اوڑی بدتمیز انسان تا دی جنی تا گوری ویچی نزخو بدقی نگورم زخو دا اللہ با مخلوقاتو کی سوچ کو یا غیتی او بل کرسو ویستو ویچی دا اللہ با مخلوقاتو کی دا اللہ با قدرت کی سوچ کئی نو ما تا بگورا کنو ما دا اللہ قدرت دل تخکار کی چیز زوانو ما وسفن گیری شایم دا اللہ طاقت تی روغ رمتو ما اس پالج والے ما در اللہ طاقت تی خروغ رمت گرزیده ما اوز در گرزیده نشم ناسم پا در زکی سامان در ویستو زنی ما در کورن در اللہ طاقت تی نو در باز او پا دی بخب که گی نو در حقیقت تی از اون قوم که در مسئله دیر چه او جنی وینی نو بس در کور پوری در پناکی دو پوری در سر پا بزیم روانه او در دا مؤمن شان نرے دسترگو با حفاظت کے دا شان زنانا مم دسترگو حفاظت کے
الا ضروري حالات راشي بيماري يا دي سي تي بلار باني رواني يو نارينه مخيل رالو ودي كي سحر جنشتي دلت تيو فايده ذكر كم او كي دي شدا دير ملغري اول بيروري نارينا خزي دني شكته ودي مسله كي سختي ديره ده او خزب ردي سړي ته نشي کته په دې مسله کې سختي لري نه ده هغه دلیل لري دلیل پیدا دی چې د مخ پټولو حکم چاته شي خزو ته کنه مطلب چې مسله سخت ده سړي ته نشي کته خو سړو ته ویني دی ویلي چې مخونه پټ ساتي ها ویلي دی سړو نی دی ویلي او بل دا چې دې خو اکثر زنانه واقع خزه چې بلار رواني سمر سڑی مخیل راجی گاڑی تی چی خیجی آگی که سمر سڑی دکان تی چی ورزی آل تا سمر سڑی اسپتال تی چی ورزی سمر سڑی نو ده زنانه ده پاره مسئله دومره سخته نه ده سمر چی ده سڑی ده پاره ده زنانه بانی کتا پا وقت که حرام دی چی کلا ده شهوت پا نظر گوری به حرام چی ده شهوت پا نظر بانی کتا سدی حرام چی خواه وسی زنانه دی عالم درسوري او هغه ته ګوري جایز دي کې نه جایز تاسو چې شهوت پکې نه وي به جایز دي خو که زنانه درس کوي نارینه ته کېدای شي نه نشي کېدای خو هغوی زما شهوت نشي شهوت په نظر نه ګورم بیا هم نشي کېدای مسئله دې طرف ته سخت رینی زنانو ته به نه ګوري زنانو ته به نه ګوري او که چې ته زنانه نارینه ته وګوري بغیر د شهوت نه نو دې کې څه حرج نشتی او دا داسې مسله ده چې یعنی ته ختمول هم نشي او ته زنانه ته ده و چې سړي ته به قطعا نه ګوري او بیا دې روانه کړې بازار ته بوځي په لاره باندې چې د سړي تیریږي سره څه کوې دې دکان کې چې سړی ولاړ دی په هسپتال کې چې ولاړ دی په لارو کوڅو کې مخې ته راځي دوی سره به څه کوي نو د زنانو مخ ته کته دا مسله سخته ده د نارینه مخ ته کته د زنانه دپاره دا دومره سخته نه ده دا سختیږي په هغه وخت کې چې کله د شهوت په نظر ورته ګوري چې کله د شهوت په اراده ورته ګوري نو بیا په هغه ټیم کې دا مسله سختیږي او دلته یوه فایده ته ذکر کوم درس ته مسله مخې ته راغله نن سبب بعضو د بازو زنانو درسونه نشرکی دا باز بریزان ندی سی دیندار جوڑ کی یو موز بم نکی خود زنانه درس تبونه چه خبا اولی یعنی که اولی تا او مازلم نرازی تا خود یو درس تب نکی دا پلانی شیخ سیب دا پلانی شیخ سیب درسونه کی تا والتا درازی بس دا دی زنانه دا مسئله بما خلی تا خبر دا مسئله ندا گورا الله دې پیغمبر بیبیانو ته د ادب خورې نو خو د ټولو دپاره دی که نه وایي چې خبرې کوئ نو داسې خبرې مه کوئ نرمې او پستې ولې وایي د چا په زړه کې چې بیماري د هغه به ستمه پیدا شي د زنانه د آواز نه دی په دې کې دننه هم ګورئ یوه فتنه پرته ده یو قسمه نه دې ما اکثر لیدلي ښه بېدینه زه یې پېژنم چې مونځ او دس هم نه کوي خو د دې زنانو د درسونه به نشر کوي نشر کوي او دا باور او جی منگا پا پلانی چینل بانی اگا پلانی رازی اگا دیر گھٹی مسئلی بیانی وی اول خود دا خبره چی زنانه تا سر زورت تا چی خپل درسون دیسی نشر کئی یہ زورت و تنشتی مدرسه کی جامعه کی یونیورسٹی کی سکول کی کور کی چار دیواره کی دن نا کئی دی درسون اس پروانشتی خوب باہر تا بیا درس تا کیمره لگی دلی او بیا غٹ خلاف ورزی پکی در شرط در آشی بیا چه اگه کمی جنکی چی درست نستی اگوی اون پکی امرکی رایسی اوش لیدری که نیم لیدری سی سره حیران شی چه اول خود سه زورت تا چی ردی در درست دیسی ٹیپ کی بیداغی نبا سه زورت تا چی در کمی جنکی چی نستی دوی بانیم که امر تاو کی دیسی چی در مین او در اگوی پردم اکثر شرعی پردنی اگا درس بکی و پوزت و اسلی بادغا چهول روزی بیخکاری و استرگی بیخکاری و نینگی بیخکاری او درس بکی لسون بخکاری بغیب دستانی نی او درس بکی نو این زورت تیشتی چرا زنانو دیشی درسون دینا شرش زنانه درس کئی زنانو تا دی کئی بغیر در ریکارڈنگ نه
بغیر د تسجیل نه. اوس کې سړی دا وي چې دا زنانو وي موږ یې اورو د دې لپاره ټیپ کوو، نو د دې به څوک ګرنټي راکي چې دا به بهر ته نه ځي؟ د دې څه ګرنټي ورکولی شي چې دا به بهر ته نه ځي دا ویډیو یا دا اډیو؟ نو هیڅ ضرورت نشته. الحمدلله د نارینه و علماو ښه غټ درسونه شته، په ویډیو کې شته، په اډیو کې شته. او که یو زنانه وي چې زما شوق دی د علم د نشر کولو، نو د دقه علماو دا بیانونه دي نشر کوي که نه؟ نو دا یو فایده مخې ته راغله. وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن، او ووایا مؤمنو ښځو ته چې ښکته کې نظرونه خپل، ويحفظن فروجهن، او بچ وساتي عورتونه خپل. ما تاسو ته ویل د دوه مسلې، اولنۍ مسله خو موږ تفصیل بیان کړو، دویمه مسله به کې دا ده. اولی نظر ذکر کو، بے عورت ذکر کو، اشاره دا دیتا چی عورت علا پا حرکت کی رازی چی نظر ورته اشاره کی، علا عورت پا حرکت کی رازی. مطلب سوی چی اولا نی غشی چی وزی اگر دستر گونو وزی، لیکن بعد بے عورت تا اشاره کی، عورت پا حرکت کی رازی. عورت تا زن پا حرکت کی نرازی چی کلا تاثیری دلی نی، اگر نادرن کی دیش. خو چی عورت کلا په حرام کې واقع کیږي، نو پوه شي چې له دې نه مخکې نظر څه لیدلي دي او سترګو څه لیدلي دي. الله دې زموږ د دې سترګو حفاظت وکړي. ولا یبدین زینتهم، او نه دې ښکاره کوي خپل ډول، خپل د زینت هغه سامان او د زینت هغه ځایونه نشي ښکاره کولی. مطلب دلته دا دی، ولا یبدین زینتهن، نه به ښکاره کوي د ډول هغه ځایونه. او د ډول هغه ځایونه کومې دي؟ ما یو درس کې بیان کړو، مخ، لاسونه، خپې، مخ، مرۍ، غاړه، دا ټول ډول هغه ځایونه دي چې دلته د ډول دپاره ساچولی کېږي. لکه مخ دی هلته میخکې دی، والۍ دی، په غاړه باندې امیل دی، په لاسونو باندې لاسبندي دي، خپو ته پنځیبونه دي، دا ټول د ډول هغه ځایونه دي. دا به نه راښکاره کوي. الا ما ظهر منا، مگر هغه چې ښکاره شي د هغې نه، مگر هغه چې عادتا ښکاره شي، په خپله ښکاره کېږي مجبورا. نو بیا هغه مفسرینو لیکلي چې لکه بورقه شوه، پړونی شو، سترګه ښکاره کول د لارې د لیدو دپاره، په دې قدر سره، په دې دغه سره جایز دي. یا څه شی راغستو، لاسونه په بورقه کې پټ کړي، څه شی راغستو کې لاس ښکاره شو، نو داسې حالاتو کې دې ښکاره کېدو باندې څه ګناه نشته. وليضربن بخمرهن على جيوبهن، او وادي چيلو پټي خپلې په ګریوانونو خپلو باندې، لوپټي او صدرې دې په خپلو ګریوانونو باندې راواچي. دلته یو مسله، بعض علما دا خبره کوي د زنانه دپاره مخ پټول دا سنت دي خو لازم نه دي، او د دوی دا قول انتهایي کمزوره دی. او الحمدلله زما په دې باندې یو تفصیلي بیان دی د زنانه شرعي حجاب سره پاسې ګنټه بیان دی، او پای کې ما د هغه شبهاتو جوابونه ورکړي دي کوم چې دغه مولیان او دغه خلک ذکر کوي چې د زنانه لپاره مخ پټول لازم نه دي. دې چې وګوره وایي صادرې دي راواچي په څه باندې؟ په ګریوانونو باندې، په غاړه باندې. نو کله چې یو زنانه صادر راچی د سر نه په گریوان باندې، نو مخ به پټی کنه؟ پټی پټی کی با زنانه پر مخ پټول د لازم دی. تیر دلایل به دی باندې خواغه بیان وری د مقام د تفصیل نه دی. او زه دغه ته حیران یم کوم چې چی مخ پټول لازم نه دی، الکه غوی ویلا سونه پټول لازم دی، او خپي پټول سری لازم دی. نو خپي پټول لازم دی، لاسونه پټول لازم دی، او مخ پټول لازم نه دي. نو دا فتنه به د کوم ځای نه جوړېږي؟ د لاس نه که د خپې نه؟ د مخ نه. کوم چې مین د فتنو ځای دی هغه کولاو دی. نو ځکه د بعضو زنانو د پ
پرده چې ویني نه هغې ته سړی حیران شي چې دا ملا وي ما پرده کړی نقاب دي ځینې به کپړه تاو کړي دي ترې زن نه خو له ښکاري پوزه ښکاري سترګې ښکاري روزي ښکاري ننګې ښکاري دي ځینې تاو کړي به چې پکې لږه داسې دیندار یو هغه دا خولې پټه کړي بس او به چې د هغې نه لږه ښي د هغې سره د پوزه معمولي پټه کړي د سترګې روزي بره تندې دا هر څه پکې ښکاري دا غیر شرعي حجاب دی غیر شرعي شرعي حجاب داري چې زنانه د سترګو د پاره صرف زیب پرېښودی شي صرف د سترګو د پاره او د سترګو په اندازه چې لار بیني راونه ولېږي دقې دا شرعي حجاب دی ادې نه علاوه چې دا هسې لوپټې ته وکړي د زن نه او چا د پوزې نه او چا د خولې نه دا غیر شرعي غیر شرعي حجاب دی او دومره دې زنانو مکر خو ډېرې او چال چلن د دغه څه بدګماني نه کوم په ټولو باندې خو د کمې زنانې چې په دې بازارونو کې داسې ګرځي چې بورقې نه او د وړوکي ونته کې پړونه یې اچولی هغه هم نری او تشې ښکاري او سینې ښکاري نو که څوک به بدګماني نه کوي خو دوی په خپله خلکو له دعوت ورکوي په مونږ بدګماني وکړي چې د حالاتو ته وګوري ښه نو دوی به کپړه داسې نیولي دي ځې پورې داسې به یې نیولي دا چې مونږ شری پرده کړې ده هغه ورور یم صفت کوي او هغه پلار یم وایي زمونږ کور کې الحمدلله د پوخانه پرده چلیږي نو بیا چې دا د سړي سره خبرې کوي لاس به لرې کړي نو مخ به کوله وشي یا ګاډي ته خیږي دا لوپټه به پرېږدي مخ به کوله وشي دعوت ورکوي خلکو ته او هلکانو ته چې وګوري دا زما مخ دی نو غټه فتنه هم دې جوړه کړي غټه فتنه دغه زنانه جوړوي دا چې حجاب یې کړی او غیر شرعي کړی یو غواغی کنه غیر شرعي کاری کړی د سره حجاب نه دی اچولی دا هم فتنه ده خو د دین غټه فتنه دا ده دا چې حجاب یې کړی دی او غیر شرعي حجاب یې کړی دی د هغې نه غټه فتنه ده نو هغې خو مخ ښکاره دی پته لګي بدرنګه ده ښایسته ده که هر څه دي دی به معمولي غونته کې لوپټې دی پوزې نه تو کړي او سترګې به ډوبې ډوبې تورې کړي او دا خلک پسې ټول روانې ګرځي عجیب آخره کې دا لو پټل لري کې مخ رسړې دوی لري دا بلا غره کم ذکر نه غاشو خو صرف دې سترګو ښکاره کولو او دې نری لو پټي او په دې بورقه باندې له پاسه دې غمو او بورقه غ نری کپړې والے چې جسم پورې خلی په دې باندې دا ټوخه لري تبا کړی الله دل توي چې وليضربن بخمورهن على جيوبهن لو پټي دې رواچي په کمزي په گریوانونو خپلو باندې ولا يبدين زينتهم او ندي خكارك دو الخبل الا لبعولتهن مگر خاوندان وخبلوتا خاون بمخ کی زنانه که به هر قسم حال کی نداسری جهیز دی الله بقران کی هن لباس لكم وانتم لباس لهن زنانه د سړی لباس ته وسړی ده زنانه لباس دی نو خزه خاون یو بل په هر حال کې لیدیش دلته را بعض عوام دا وی خزه خاون یو بل ته لغړ نشي کته دې سره سړی نظرې ختمیږي د سترګو نو یو بل ته به نه ګوري نو دا مسله چې چا هم بیانه کړې ده بې دلیله بیانه کړې ده او دغه غریبانان چا چې پرې عمل کړی دوی دغه یو قسمه لذت نه او خل نه منه کړي دي دغه ورته ویلي دي ښځې ته نشي کته خدد د دې تقوا ته وګوره دا ته بیان کوم ناشنا خبره خزي ته نه ګوري وای چې خزي لباس نه دی ورته نه ګوري په کمره کې لیټ چې دی خزه پراته لګی نه لګی خو دا دې چې د انډیا فلم ګوري و دا عجیب نه د انډیا ډم ګوره اګړیږي اکار قسم جامې دي اګوره و دسته ده خزر نه ویدی سر نظر ختمی گیده سلی ده نشنا فیصله حرامو تا گوره جایز دی اگه خپلی تا گوره چه اگه حلال ده ویدی سر جی نظر ختمی گیده او لیر چه لگه دلی اینو خز خاون با یو بلتا نگوری او چه کرواله که اینو یو بلتا با نگوری او چه کرواله که اینو یو بلتا با خبری نکی در توی بی سنده و پلتو خبری دی چه بس خلقو کلی دی پوخاو زمان دی مشرانو یا دی کلی دی و بوی بیانی
نو یې نه بخکار کوي خایس خپل مگر چاته خوندان وته د خایس نه خو مراد زینه د خایس ته ماته اوس بیان کو خو خوند ته خو هر څه کار کوي شي او آبائن یا پلاران خپل وته پلار به مخ کی زینت هغه ځای ښکاره کوي چې زینت ځای ما بیان کو کوم یو دی مخ سر لاسونه خپې غاړه مرۍ او مټ سنگل یعنی سنگل به دا که ښکاري شي دې کې سحرج نشتي د پلار په مخ کې بیا به چې داسې ځه چې پلار یې ذکر کو نو مطلب یعنی د هغه پلار یا د هغه پلار دا ټول په محارمو کې راځي نو که د دوی په مخ کې د زنانه ویښته مخ لاس سنگل خپې مرۍ د سر ویښته د ښکاري شي نو په دې کې سحرج نشتي او آباء بعولتهن او یا پلارانو د خاوندانو خپلو ته چې دا څوک دی نسخر دی نسخر به مخکې هم دغه د ډول دا ځایونه کوم چې ما یاد کړو که دا ښکاري شي دې کې سحرج نشته او ابنائن یا خپلو زامنو ته په کته به ځه زامن نوسی او دا ټول پکې راغلو او ابناء بعولتهن یا زامن د خاوندانو خپلو ته چې بنځیو ته ویلی کېږي د بلې ښځې نه وي د هغوی په مخ کې هم دغه ډول د ځایونه ښکاره کولی شي او اخوانهن یا رونو خپلو ته او بني اخوانهن یا روي رونو خپلو ته او بني اخواتين يا خورين خپلوتا دیس کی دا مسئلے د ساتي چې کله د ارواره او د خوري تذکره وشوه نو مفسرین وی چې دا مسئله ثابت شو چې ماما د تر په مخ کې وکړه کولی شي ماما او تر او نسائين يا زنانوتا مؤمن زنانی او راجم شي په یوزي کې نو دغه ډول د ځایونه د ښکاره کولی شي په دې کې څه حرج نشته درس په دې ځای باندې ختم کړو ځکه چې د روانې مسلې لږې تفصیلي دي چې ماشومانان او دغه شان هغه نارینه چې د شهوت طرف ته سوچ نه ځي شهوت ته زړه نه کیږي نو دا مسلې لږې تفصیلي دي او وخت موږ سره ختم شو دا به انشاءالله په روان درس کې همدا قاعد به شروع کړو بیا به تفصیل بیان کړو الله سبحانه وتعالی من طول التوفيق راكي جي خبر نظرونه حفاظتك الله سبحانه وتعالى زمن د بيبيانو حفاظتك زمن د لونو دي الله حفاظتك زمن د خويندو دي الله حفاظتك زمن د مياندو دي الله حفاظتك او الله سبحانه وتعالى زمن د معاشره د هر قسم فحاشين پاکساتي هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين تشرس سوال